یا ایھا الذین آمنوا بچے دا واقعہ ډیر ناشنا دا خیال کې اوسات کوم واقعہ چې قران وی خوته اوسه کوم واقعہ چې قران کې بیانې دا واقعہ د زمانی د نبی کریم واقعہ دا یو مسلمانو دو عیسایانو یو مسلمان دو عیسایان پلار روان سفر وای سفر کې روان دا مسلمان مریض شو دے پویده چه مرما بس خپل سامان اوٹاڑا پیو لکه طالب چه خپل سامان اوٹاڑا وی تڑا خپل سامان کم سامان چه دو اوٹاڑا اغیر سر یو فیرستم چه خودو دا اشیاو فیرستو دا بترجمه کی بیا دی دو عیسایانو چاوی چه زمر شو زد فلان کی کلی د فلان کی محلیم ور بشه زما محلی تا او خاص کر چې مونږ شي ځکه مونږ کې خلق جمع پا بشه چې تاسو مړ دې موږ سره سفر کې دا هغه دا سامان دی دا سامان موږ هغه چاته حواله کوو چې کوم نمونه موږ ته خوري موږ ته یو دانوم خولې دی یو دانوم خولې دی اله هغه دار راشه چې ورکو دانومونه خوري قسم با مو سرو چې قسم په خدای که موږ دی نمونو کې ردو بدل کو سچ هغه ویلي دی دک نمونه غوښته دار زمانی د نبی کریم واقع عیسایان رال دغه مالی تا دغه کړي تا موږ یو شو پاسه دو خلقو کې نه تاسو د مالی تاسو ورور پلان کې مړ داغه سامان دې موږ راوړل موږ ته دا نمونه ویلي دی هغه راشه چې سامان ور هغه رااله سامان چې قبض کو چته چې مل مراشي د چا سامان وروړي نو خیال می په خلق چې وروړي کې نه چوس دی باندې چیس کی کوئی سامان ہاں بیس کے اور اہم پوائنٹ اہم خبر دی لار کی چې سامان را واغستا او غیر دفن کا دغه سامان کې د سرو زر یو قیمتي جام ایچ پټ او کټوه مټوه سمسه پکې پرې قیمتي جام لیکن هغه یو فهرست لیکلو د خپل اشیاء او فهرست پکې پټ یې خو فهرست دی نو لیدل سامان چې حواله کینه تاسو چې اوس کورغه سامان ګوري فهرست پکې راوت فهرست کې او داري چې ما سامان درولېګو زمون شو خو دې کې د سرو زرو جام سرو زرو جام غي سنبال کړو رالو جو حضرات دې چې د سرو زرو جام نشته او هغه لیکل دي فهرست او دا فهرست دی نو لیدل دی وته من خو کنو د خونه بد جوړ په منګم داوی د غلاګانو کې خبر لاړه قضا تعالی نو چون کې هغه په داوا کړي وا دا باریک نکتی هغه په داوا کړي وا ادي انکار وکړه منکر له قسم ده د شهادت خلجی ونه منکر له قسم ده دی وته غټ غټ قسمونه خوړل چې د جامنی وخو بس خلاص شو لیکن اغی گردید تپوسی کہو چه جام سش شام کی او زرگرو شام کی اغی سر اخپل جام بیام اغی تیوید دا زنده ادا پا ما پلان کی خرچ کرے دے جی بیا غی پسیلا وید دا غا جامو کن چه تا پی خرچ کرے دے پا زرگر اغی و تیوی یوستاسو جام دے دا پی ما خپل خرچ کرے اس اغی داوش دا ما خپل خرچ کړي دي چې انکار لا ولا غي دعوت جام کړي دي منکرو دي له قسم ورکړي اوس هغه دعوه بدل شو دا ما خپل خرچ کړي دي چې انکار او دي له قسم بیا دي نبی کریم قسم ورکو او چې دي قسم خو نو جام دی وګت دا ات کا واقعہ د نبی کریم کہ په سفر یو مسلمان روانو جو عیسیٰ تو پوچھو ہے پا خبرو اس میں قتل لگو یا ایو الذین آمنو و ایمان والو نسے گوان دعا
شهادت بینکم ان سے دو گوان چکل حاضر شیو تاست مرگ پس فرق ہین الوسیہ او تو وسیعت کے تمریہ وسیعت کے نسنگ دو گوان انسو کل چمریہ وسیعت کے الاسنان مضاف کے دا شہادت و اسنان کل چ وسیعت کے ان سے شہادت دو تنو ذوا عدل منکم عادلان ستاسو کی مسلمانان دو گوان مسلمانان تو وصیت و آخران ہائے کدو مسلمانان نہیں دو نور کسانون سے اگر کئی سایانی من غیرکم چاہتانا غیر دا علینن تم ضربتم فی الارض کتا سفر کے پدمکت فاصابتکم مصیبت الموت ورسی چاہتا مصیبت دا مرگ دے دو گوا سامان ورکا دے دو تو وسیعتو کا چی دا بزمان دا مرگ نرستو زمان محلی تو رسوا موس چی کلکی گی خلق طول ناستی زچکم ورسیا دوم اغیط بے حوالہ کی جی دو گواہانو نسے اغیط دا وسیعتو ویدا پلان کے محلی تو رسو تحبسونهما دا دو گوان چه تاونیو وسیعت دیو توق دی با ادریگی دا خلق و مخی پس دا مان زنا چه منزوشی دی با ادریگی پس دا مان زنا زکوی چه خلق طول جو دا دوارا چه تاوتا وسیعت کرے ستا سامان روڑ ستا کورتا راجشی جماعت تا چه کل جماعت کے منزوشی دا دو گوان چه تاوتا وسیعت کرے دے پس دا مانزن دی ادری رالی جی گوان راورسی دے محلی تا راورسی منزو شو دا من رستی ادوار ادری فیقسمان باللہ قسم دے پخدے خلق تروی ان ارتبتم ہائے کستاسو پا منگ شک منگ دیر نیکانیو لا نشتری بی سمن قلیلا دا کم قسم چے منگ تاستو خوش پا دے منگ تاسونا اس سمن نالو کم قسم ہم چلتا خور پا دے قسم بر سخری قسم بر دے خری چی منگ دمر لحاظ دے ولی وارث نکو قسم پا ذات دا خورا کمنگ پا تاسو کے دے ولی وارث لحاظ اگا چی سویدی دیم اگا نمونالو خودش تک منگ پا کے لحاظ دے اوتانو منگ سخبار یو منگ خور دے زیم نلو خو اگا چی کم ولی وارث خولے قسم پا خودش دے اگا نمونالو ولو کان ذا قربا اگر کدغا من چی کم نمون علو ولو کان ذا قربا اگر چی تاسو کی او تن زمن رشتہ دار نظر رشتہ دار نو دا خودو بہارو خو اگر کد تاسو کی زمن یو رشتہ دار نظر قسم پوخ لید کدا غم لحاظو ساتو خدا رشتہ کر اگر زمن رشتہ دار نا اگر سوک نوم علو چی اگر سیاد کرے اگر تیسپار ولا نکتم شہادت اللہ منگ نپٹو گواہی دا اللہ دا پارا کہ منگ پٹکلن منگ بگناہگاری بس جی تھوڑا قصہ میں بیانہ کرو اغسیوش رال دا دو گوان چاہتے چی وسیعت کر مثال پتور ما دیگر مانزل رال مند ما دیگر جوشو پاسے دے حضرات منگ سرستاسی اور اورو اغم مرد منگ تے سامان سپار لے دے منگے اگر چاہتا سپارو چگا اگر منگ تکم نمونہ خوری دی زم دے قسم پخ دی کمنگ دے چاہ طرف داری کو چاہے اگر زنگ رشتہ دار دے وننی فلان کے خولے دے ہاں راش ماں تفصیل خولے دی باندے چیس کولا او اگی اگر کور کے افرانس فیرس راو دی اگر فیرس نوڑی دے سرو زرو جام نیشت دی چاہوے جام اگی وطر خمن خو کرن پٹ کرے دی وطر زنگ جام تاسو پٹ کرے اگی انکار دا بن پریدے دا پوائے دی پہ دعوت جامو کا اگی انکار قسم منکر لئی قسم اگی لور جخلاسش والا دی گردے دا جام پسے شام کے خپل جام بیامون یو زرگر سا دی وطر دا خزنگ دا کور جام دا کور دا منتا معلوم وے ماں باندې فلان کو خرچ کرے دے دی نمونے وچا دی پسے بیالا لار رنگ بدل شو
اغي دا وکړه خپلم خرج کړي خپل من خپل خرج کړي دی انکار کو وسا غي دا وکړه دی انکار قسم دی لراغه دی بیا قسم خور خدای استدا جن خرج کړي د قسم نرستو فیصله وشو جام دی ته اوس هغه شهادت او قسم مره رد د دې په قسم فإن عسرا هاي کروس دې نور خاص میکړي دي فټن په خپل ان عسرا هاي کټ لارالا پدې خبر انو وایس چې دغه دواړه چراغ دی مرتکب د ګناه ګرځي دیږي نو مرتکب د ګناو کنه په شام کې نو خرج کړ کپټو لګیدا هاي چې دغه دواړه شاهدان مرتکب د ګناه نو آخران دو نور یقومان مقام د دې آخران نه مراد غولی وارث د میت او جګړه بدر نه شو قسم په خدای دې موږ خپل خرج کړی هغه ورته وینا لاس ادا وکړه دین کار کوي دا آخران نو ولی وارث د میت او بدریږي دوانو مقام هما فزید دوار من الذي دا آخران بد اغه چانه استحق علیهم استاق چې زیاته شوه د پدی باندې او کنه شیخ ورجی دا ولی وارث ته میت استحق علیهم چې داغي حق دباو شوه زیاته بش الاولیان دا اغد ولی چې قریب دی میت تا قریب فیقسمان خداو باندې پوښو بدر اوس غي داو او کا من خپل خرج کړي دي ادي چې نو قسم چاله دی با قسم کری په خدای دا بوي زمنګ دا شهادت ورذر شهادت د دینا زکه د دی اغړو منه شهادت درو درو مونږ شمون مونږ تجاوز نکو هاي کوم تجاوز کوم بظالمان نو ته پوښ قسم رستو د قسم دا اوسم دا طریقه شته کدا نوعیت کې سپیش دا اوسم شریعت کې قسم رستو ذالک دا قسم رستو دا قسمنا چې آخر کی دی تور کړی شو ارجی په قسم فیصلو دا قریب دې خبره تا ایاتو بشار چې اوس برات لکې خلق شهادت تا علا وجها په طریقه د شهادت یعنی غلط شهادت بسنه دی خو ګورک رومنه شهادت خو دي دیو لیکن غلط ثابت شو د دې په قسمونو عمل شو جام دی لور کړی شو دا شهادت رستو شهادت یا قسم رستو د قسم دا دې د پار دې اوسم راځي دې چاړم باندې خلق به بیا غلطی نه کوي وي بیا څنګه شهادت سره شي خو نشو په مستاق دا رستو شهادت دا قریب دې تا چرات لبکیلم باندې خلق شهادت په طریقه او یخافو و یخافو او بمعنی وون اگرم بنی بیریگی ارو من قسم خور کو ان ترد ایمانون رد بشیدن قسمونا پس تک رستو قسمون داغی قسم رد چکانا پرستو قسم اگی سربدا یری ادا خوکم اسم باقی بیارو بنی خلق بچر نغلط شهادت کی نبغلط قسم ذکر ای پوئی دی مسئلہ پاتر چدا برد ويريد الله ووري الله داد نكي قوم فاسق تخفيف الدون اخروي اغرض قابل ذکر دا جمع بکی الله رسولان انبیاء تا تپوس با قیامت کی اللہ بوئی ما زاوجبتم تاسو کلچ حق دعوت ورک امت تا امت سے جواب درک دا با ادزامنی کنی اللہ تا پتا قالوا انبیاء بوئی لا علم لنا قرطبی تر لا علم لنا بباطن ما اجاب به اممنا بباطن ما لا علم لنا بباطن ما اجاب به منتدائی دباطن اس پر تنیشتے من خوی خلوتا کتل خلوتا دباطن علم منتدائی نیستے چی درنے ویو کنا درنے ویو من خوی خلوتا کتل دباطن علم منتدائی انک انت علام الغیوب تعالم غیوب دا با عام انبیاء و اس قال اللہ
ذکر خاص بعد العام کنی انبیاء کی دیم را ادا خصوصیت سره عیسی ول ذکر شو ما ته ګورئ ځکه چې د قوم د په حد کې زیات کړو وی دا الہ دې دا غیب دان دې کارساز دیم مخی رسولو کی ذکر شو خصوصیت سره ول ذکر شو ذکر د قوم د بارک ډیر دی د رب ویلو د لا ویلو د غیب دان او کارساز ویلو ذکر خصوصیت سره تپوس اس قال لیکن قرآن تا گورے چپوشے چھ سبای رالے چپوئی گئے اس قال اللہ یا عیسی ابن مریم دیر رکو کی گورے دیر رکو اس قال اللہ یا عیسی ابن مریم نور پسیخو اسکر نعمتی ویخ شیر ویخ اسکر نعمتی دیر رکو کی تراخیر صرف دا نعمتونو ذکر دے دا نعمت میں دربانی کڑے دے دا نعمت میں دربانی کڑے دے دا ٹھول نعمتوں نے ذکر نا خبر کوئی وٹاؤ نہ کہ اس قال اللہ یا عیسی کہ مخاطب کو قیامت کے قیامت یا عیسی حکم اگر مقصود بن دانش یا عیسی سو کہ ٹاٹو یا عبداللہ نو خصبو ہم کر یا لکه لکه تاسو یا عبدالله دا مې سره کړی دي دا مې سره کړی دي دا مې سره کړی ټول رکو کې نه ته بچان شي نو وای کنه سو مقصود بن ندا نشته بچه مقصود بن ندا د پین لسم رکو پسر نواله چې په قرآن پوښ د پین لسم رکو پسر لیکن بعد عهد دا بودیان دا وجنا اغا مضمون بیا معاد اس قال اللہ دا غیائی بودی عہد دا وجنا مضمون بیا معاد اس قال اللہ یا عیسی ابن اغا مقصود بن ندادائے جس رد دے دمرن مرتونو انت قلت للناس اتخذونی او لگے دا مقصود دے دا مہا دے دمرن مرتونو تا گورا اتا خلق تداوی رب تا پتر چی عیسانی دیوی دی اغی ملزم رستو را روان دی مقصود دی دی رکو کے صرف نعمتوں نے کل چوئے عیسیٰ ابن مریم یاد کدما نعمتونا چپتاو ستا پمور ما تقویت درکتا تپروح القدس دا ما کرد زکا چی پیداو دا پک دا جبرین امیننا پگریوان دا مائی مریم تا دا نعمتون تا بخبر کولی تا خلق سر زانگو کنی بچے زانگو تا دا مور برا اد زانگو نا بیان کرو وکالا خبر بجے کو کہے زمانہ دا بوداوالی کے کہ قرب قیامت کے نازل شے تقاریر بکے خلق و تعلیت ایشا تقاریر دے بانے مال تے اعتراض کر کہ قولت کے غٹود بوداگان خبرے کئی من کوئی تیخ چلاو نجی اغیخ لسو تا پڑاسوئی لسو تا تب خبرے کہ عاقلان حکیمان خبرے او اغیخ لسو تا پڑاسوئی ما تعلیم در کتاب ما تعلیم در کدا قلد خبرو تعلیم میں در کل تورات دی انجیل معجزات تا بجوڑاو دا خورنا پشان دا شکل دا مارغ بی اذنی زما پا حکم تاب پکو کو پدغا مارغ کے شبدا مارغ حقیقی دغا مارغ دا خط نبل ہی جو کھڑو تاو پکی پکو شبد جو ہے غلب سم مارغ جوڑ شبیزنی دا زما مؤثر حقیقی زو تاب جوڑو الاکما تاب جوڑو الابرس بیزنی پا اذن وَإِذْ تُخْرِجُ الْمَوْتَى لوے موجزہ جواندی کول بدے مڑی بے اذنی بڑے انعام ہوا اس کففتو بنی اسرائیل چکر دے نہ تیاری دے چیز الہی دے وجو داخرو اس کففتو بنی اسرائیل کلچ ما منک بنی اسرائیل استانا یعنی غیخو ایزا رسولہ وجلے منمی دا کلے جیتوں بالبینات کلے چے پیش کتا دی چا معجزات لیکن دا یا خبر دینا منن چیزے لاہم تو کوئی وجہ نہیں
قال الذين كفروا منهم تا چې کوم معجزات چې دیو نمل چې دی لاهم چې کوم معجزات یې پیش کړی دا سحر اوه کو پارو انا دا اللہ دا بالکل چې جیسے پیش کئی نے منو دا سحریات دی معجزات ندی منگ بے علو منو چې دن دعوه منگ سرو منو چې دی الہ دے بل نوا دے رکو کی صرف نامات کلچ ما ہوا ہے اکڑا حواریون تا حواریون اغو کلمہ بیرو جو بیانا نا سو ظلمی د مالدار قرن چشم و چراغ کلچ بنی اسرائیل خلافوں کو حضرت عیسیٰ چغا کمن انصاری قال الحواریون دا مالدار قرن چشم و چراغ سو ظلمی دیتے حواریون لو زکا خور وی استنارت تا پلقاتا اروح المانی وی لے استنارت قلوب بالایمان د دې رونه په ایمان سره پړقېلو د استنارت دارا کله چې ما وایو کا حواری بچې دا وای نه وای د نبوت نه زموږه ځکه چې حواریون پیغمبران نو دې وای نه مراد تعلیم الهام تعلیم او الهام ان امنو دا غي چې پتا ایمان وروړو چې نحنو انصار دا تعلیم علماء پڑھ کے واچو ماں اگر تعلیم داو ان آمینو ہائے پما ایمان روڑے ہائے پر رسول پا حضرت عیسیٰ روڑے اگی چگو والے آمنا وشد ادیوگے یا رب گواہو سا بے اننا مسلمون من خالص مسلمانانیو دا شرکت غیر قائل نیو اس یو بلا واقعات اشارہ اس قال الحواریو دا مائدہ چراغرے وار دے تقاضا حواریینو کرو لیکن پی خدارہ چی دے کی کثیر منافقانم دن نشو چی کلمہ درازی نو منگے ولی نخرو نو پسورت دا حواریینو کی کثیر منافق دا دے وجن چرستو بیا مخالفت کرو دا غسو چی حواریینو نو کرے داغ کثیر منافقین چدی کے دن نشرو تاریسات اس قال الحواریون کلچ حواریون تقاضاو کا اے عیسیٰ ابن مریم طاقت لری ربستا چه نازل کی پمنگ یو خواند اسمان مائدہ خوان تو خوان اغتوئی چه مختلف قسم تعامون پر پاس اپرا چائی سور چرک پوخ چرک چاکنا گاردر تنظری لورس او با کشتار ابدا سے کہ نازل کی پمنگ یو خواند اسمان قالت تقو اللہ داولی و تاغو دا با معجزہ یو مسئلہ گو ہے یو اغا معجزہ دا کہ پیغمبر اخپل پیش کی چانی غوخ دے نو کداغ انکاروشی عذاب نرا یو اغا معجزہ دا کہ قوم پخپل خلو غالی بیا چې داغه انکار شي فورن از زکاوی اتقل دا خو وخت شوی مو مانگا معجزه ده مک نه به ذکرې نه منع عذاب برش قال اتقوا الله يرجل الله نا کہ مومنان قالوا دی وتو منگا اراده لرو چې مون اخرج دی خوان مطمئن شي زملونا مون ته یقین راشي ان قد صدقتنا چې تا مون ته سوي دي ټول رښتیاو ونکون علیہ شو منگ پدے خوان میرا شاید منگ بگوان چستا با موجزئی امنگ با بگوان جی قال عیسیٰ ابن مریم حضرت عیسیٰ سوال او عیسیٰ ابن مریم اے زمارب نازل کب منگ یو خوان دا اسمان داو یقینی راغلو تفسیر قرطبیوی دا علماء اختلاف دے سو کوئی راغلو نا قرطبیوی یقینی راغلو فرق یقین تکون لنا کل چدا خوان پا کمرس راغلی منگ بکال کے دغم یاش دغر واس شمارو دغر واس کہ پا کمرس دا راغلی پا کم کال دغر واس چے کل راشی دا با منگ یوم عید مناو دا با یوم مثلا تو مثلا جنوری میاش کراغلی
اد جنوری په میاشت کې د جمعې پرز راغله ده دا جنوری کې چې کال پس دار وزراشي منګ بدا اختر مناو پوی نشوي په وایي جنوری کې راغله ده د جمعې پرز راغله ده کله چې دا کال کې جنوری راشي دغه د جمعې روز راشي کال پاسو منګ به عید مناو له اولنا واخرنا اولنا مراد موجود خلق آخرنا نرست النسل من به عید مناو څنګه رست النسل آیتم من دا به معجزه ستار طرف رزق را کې مونږه تور رزق را کوونکې الله وت حضرت عیسی دعا ربنا ذلک الله وتوي زنازلهم دا خوان پتا چاچ انکار کو بعدو پست دے نہ پتا سو کے زب عذاب ورکم عذاب چې دغه عذاب درو سبحان ورکړي یو تند عالم خنزیران شو کوئی چې دا دیږي حواریین خپل خو دیږي کوم منافقان نه وچو ناغي درو سو پوری په تمام رکوع کې مقصود بن ندانش مقصود بن نداد بن لسمرو کو پسر لیکن بیاغ لفظ مات اس قال اللہ یا عیسی ولکدان نمات کے دے دیر فاصلہ تیرا شویدہ پتن لگے دا چی انت سر سوک مخاطب دے اعادہ لبعد عاہد داولی مات صدر کو پسر انت اعاده بوجات چې پټو لګي چې دا رستو مقصود بن نداد چې لګي حضرت عیسی سره ځکه بیا پته نه لګي چې انت سره خطاب چات معاد کله چې الله پاک یا عیسی ابن مریم تاویل خلقتا ان سے ما مامور پہلا سوا د الله حضرت عیسی بعد قیامت رچ بولږي دا سره قال او بو عیسی علیہ السلام الله تپاک ما يكون لي ندي مناسب مالا چیزو حکم اغا خبره چیز نیم داغ مستحق ان كنت قلت هاي کدال فارماویلی تیکا تبایلمی ولی بایلمی تعالم پاغ چیز مالک سجی زنیم عالم پاغ چیز تالک سجی داشر دے نفسنا رمالا اللہ پا جسم کی ذات والا ذات دویم نفس ما تا علم نشتدا چستا ذات کسدی تعلام الغیوب اوے ما تو گورا ما بتاوی دی کہ ما تا الہ ہوا ہے حضرت عیسیٰ لگیا ہے قیامت ما قلت لهم ما بنی ویلی جیتا مگر اغ خبری چتا امر باچا بیا ما سر ملو شرست ما بنی ویلی جیتا مگر اغ خبری چ امر بکری تا ما تبی پا خبر سرا اغا ما امرتنی کم دے ما بداویلی ان عبد اللہ اغا ما امرتنی کم خبر ما با اغا سویلی ما امر چتا کم امر اغا ما امرتنی کم خبری اغا دار ان تفسیر دے ما امر ان تفسیری ہائے چھ بندگی دا اللہ کرے رب زمان دے رب ستاسو دے نبیا بہت سرا بوئی ہوا ہے کانا یو خبر ہو رہا زدہ خبری پریز سفاش دا چه دعوت ورکا قوم سوئے او کنا غشیر کل چه دا دعوت ورکنو دی اجابت وکنو زڑنے بیلی وکنا حضرت عیسیٰ بوئی جی ما نسل تبوس کے جی کنتو علیہم شیئی زد اغو حالات ببیان کم شہی کنتو علیہم شیئی زد اغو حالات بیانو ما دمتو فیم سو پور چیز ما رفع الاسمان و شری ما دمتو جام سو پور چیز رفع الاسمان لما لوفات نوانے لگوری دا تحقیق ما کرے دے لما توفیتنی دا توفید دا وفات دا ندے دا رسنہ دے توفینا توفی کی ما دو تفسیر پیش کرو یو روح المانی یو امام راضی روح المانی سے اخذ شیوافیا اخذ شیوا امام راضی زیادہ کا اے بروحک و بجد اسم زد عقیدہ
دا رفع عیسان خوب کے دا نہ صرف روحانی دا بلکہ بروح کو بے فلما توفیتنی کلچتا رفع السماء کا خدایش تک ما ترستو پتہ لگی دلی کنت علیم شئی تپائی گوائے نا کلچ رفع جو کنت انت الرقیب تنگاہبان بھی پت تنگاہ انت علا تپار شیخ علی شہید مانا علیم علی علی زیسکو اس کو معاملت تاثر دا اس کو تات حوالت او قیامت ان تعذبهم ہائے کتے عذاب ورکے فإنهم دیکھیں جزا محذوف ہے ابر اوقات جزا محذوف ہے علمانی رہے سے ہائے کتے عذاب ورکے نو لم یلحقک بتعذیب اعتراض اکدین احسان روکائے خواب زمائی روح المانی دغر زما اسا ان تعذبهم فلا يرد عليه الاعتراض فلا اعتراض عليه فلا اعتراض عليه ولا اعتراض نشتا فإنهم عبادك زكاة مالك مالک پل ملک تصرف کئی زکاة مالک لیکن وَإِن تغفر لهم ہائے سر دمرلوی گنانا کٹوٹو سنبخنو کے جواب فلا اعتراض علیک ان تغفر لهم فلا داود نشتا انک انت العلی تغالب سیک مٹوان چدا تقریر حضرت عیسیٰ قیامت کیوں کی ابوئی اللہ پاک یا عیسیٰ رستش حاضا یوم دا اغرزا فیدبور کی صادقین تردی صدق دی لب جنتی جاری وی پکے نیرونا ہمیش وی پکے ابدن تائی اللہ بدی نرازی دی بد اللہ نرازی دالوی کامیابی اللہ لدی حکومت اسمان او دزمک ملکن خلقن تعذیبن ایسا دزمک دا اسمان مکا اسمان در کنار ما فیہننا اللہ علم دے فاغا مخلوق کے اسمان کی جی فاغا مخلوق کے ازمکو کی جی وہ پمانا دے از اتاری اولی پہ علم دے از ہوا علا کل علی بچے لگو کر جائے نو سورہ